صدام پلار په نکاح په غور نکاح په ټر نکاح نرو څلوېښت ورځې د 2 هغه تازي سپو سره جنګ وبکې د چا پلار په یوازې ځان 40 ورځې او 2 د ټاپ طاقتونه ورته یو شوي د ټاپ طاقتونه که تاسو کې ایمان وې او غیرت وې درکې نو صدام حسین کار څو یو کلمه گو خو که نه کلمه گو خو نو هغه کلمه گو تاسو 2 طاقتونو ته پرېښی او نن وایي چې یاره وګورئ که نه جنګ یې بند کړ جنگ بند نکو پرون په دارالعوام کې د لندن وزیر اعظم تقریر کړی دی چې وروره دې بلا نه مونږ یریږو دا ایټمي قوت به ترې لرې کوئ هله به ورسره خبرې اوس هم تیریږي لکه مار چې مړي او خلک تیریږي اوس هم تیریږي صدر بوش ویلي دي چې فوجي طاقت به کمه یاله به خبرې ورسره کوو کنې خبرې نه کوو 1,15,000 اتحادیانې ورته مردار 1,15,000 هغه مړي امریکې د یارې امریکې ته یو ډله په جرمني کې ښخ کړه سې په سعودي کې ورته کندې او کنستې ورویغو ورشئ د اسرائیلو او د سعودي هسپتالونه وګورئ پکې په ځمکو ډیرې پراته د 1,00,000 نه پاس او هره یو حمله به پې د 400 جازونه وه هره یو حمله به د 400 جازونه پې راتله زه به پې یو مردکۍ ورلړی یو مردکي به قیامت جوړ کړو نو ما وی چې د ده میزایل داسې و لکه په یو جنگ کې رسول الله صلی الله علیه وسلم چې فوجي قوت نه و نو د شګو موټی راډک کو او داسې وویشتو خو چې ویویشتو د شګې د هرې ذرې نه غشی جوړ شو او لاړو د کافر په سینه ننوت الله ورته ویلې چې وما رمیته اذ رمیت ولکن الله رما تا د شګو دغه ورویشتو غشي ته ما جوړ کړه او د دوی په سینو مې ننایست د دوی د یو میزایل علاج په ټول اسرائیلو نشو یو میزایل به چې پې ورلړی تاسو خیال ده 1,65,000 اتحادیانې په 40 ورځو کې ورته مړ د ده طاقت سالم محفوظ دی سالم